جمال الوجود بذكر الإله دريما مسألة بروكوكي ذات مندو چه روكوكي بسوم رتی تيگي دا نارينو دا پارا ادنا ٹیٹیڈل عزتمند دومره دی چې انسان کم از کم خود دومره ٹیٹ شي چې فرض یې ادا شي رکو فرض ده رکو له ٹیٹیڈل هم فرض دی نو کم از کم چې دومره انسان ٹیٹ شي چې د ده دا لاسونه کم از کم دی ګوډو ته رسیږي دا ګوره زیرته خیم دا ګوره لاسونه ورسېده نو دومره مقدار چې ستا سر او لږ شان دا ملا دې را ټیټه شي دا خو فرض ده دا ادنا طریقه ده دومره خو بخا ما خا ټیټیږي که ته دومره هم ټیټ نشوې نو بیا ستا رکو ادا نشوه بیا خو ته قیام باندې ولاړې مثلا یو سړی په قیام ولاړې بس هسې سر یې داسې ټیټ کو چې دا رکو ته لاړم نو دې سره دا رکو ته لانړو ملا او سر به لږ را جو را ټیټی دومره به کم از کم را ټیټی چې د ده دا لاسونه دې زنګونانو ته ورسیږي کم از کم او اعلی طریقه مغه ده تاسو ته بیان شوه چې دومره زیات ټیټ شي چې ملا او سر او شاته د ده چې کوم کوناټي دي دای برابر شي دا اعلی طریقه ده اصل طریقه دا ده د رکو طریقه نو دې طریقې سره عزتمندو ټیټېدل پکار دي نو دا چې د ولاړې نه ښکته کېږي دغه طریقه ده او که یو انسان په ناسته باندې مونځ کوي معذور دے بیمار دے او سوجا لری سبب لری چی پا ولاد مون نشی کولے پا ناست مونز کئی نو بے برو کو سنگ آدھا کئی نو بے بچے کم دے عزتمندو سر سر دم لانا بلکشان ٹیٹ کی او دای ادنا طریقہ دا او پورا طریقہ دا دا چی دمرا بسر ٹیٹ کی چی ددی دی اورننو تا دا مخ مخامخ شی مثلا پا ناست مونز کئی زناستے ما نو کم از کم رکو با دمرا کئی دا گورا او بهتر طریقه دا چې داسې وکړي دا وګوره دا مخې دي زنګونانو ته او ورنونو ته مخامخ شو دومره به کوي دا د ناستې د رکو کولو طریقه ده نو دې طریقې سره عزتمندو بعضې کسان په ناسته باندې مونځ کوي دومره زیات ټیټ شي لاندې خپل دا سامان هم په ځان راوچت کړي ګوډې په ځان باندې راوچتول پکې ضروري نه دي ځکه داسې نه چې دومره اوچت کړي او لاندې چپه شي او لاندې پرېوځي آسان احکامات دي د دین نو چې په ناسته باندې کوي چې دومره سجده وکړي چې ستا دا مخ دا دې ورنونو ته مخامخ شي بس دا کافي ده نو دې طریقې سره په ناسته باندې د رکو کولو طریقه ده که یو انسان دی مثلا هغه بیمار دی یا ډیر زیات بوډا دی او هغه چې کم دی په سر باندې اشاره نشي کولی هغه انسان رکو نشي کولی نو بس داغه د پاره د سر اشاره هم کافی ده انسان دی پناست مونږ کوي غریب خوځېدې را خوځېدې نشي هډوکې کمزوري دي داسې بیمار دی چې ډاکټر ورته ویلې ډېر به خوځېږي را خوځېږي نه ډېرې بیماریانې داسې وي بعضې د سترګو بیماری وي بعضې داسې نور بیماریانې وي سپاینل کارډ د سړي د ملا د هډوکو مسله وي اگر ته خوځېدل را خوځېدل ګراني نو هغه چې صرف سر داسې ټیټ کی نو بس هغه سره هم د هغه رکو ادا شوه او چې کوم سړی په ملاخ کا تکولو باندې قادر وي هغه صرف سرخ کا تکولو سره دغه رکو نه ادا کیږي دا د معذور خلکو لپاره دا طریقه ده بهرحال رکو ویلې